خطیب و ادیب مصنف و مؤلف مناظر اسلام شمشیر بنیام فضیلت الشیخ حضرت علامہ مولانا مفتی محمد ندیم محمودی صاحب حفظہ اللہ ورعاہ او نور علماء کرام تشریف فرما دی، برادر مکرم جناب قاری محمد وسیم محمودی صاحب پا حکم باندے استاسو دے مجلس تا یو زلبیا دا حاضر دو شرف ملاوشا. ما دا قرآن کریم دا سور بقرے اولانی آیاتونا تلاوت کری، پا دے آیاتونو کی اللہ رب العزت یو طرف تا دا دی کتاب دا قرآن کریم عظمت بیانی او بل طرف تا اللہ رب العزت پا دی آیاتونو کی دا صحابہ کرامو عزتو عظمتو بلندی او رفعت بیانی. اللہ رب العزت فرمائی الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی، دا کتاب آغاز ابتدا او شروعات دا سے کوٹ وڈ نکڑی چھ دا دنیا محققین دا دنیا مفسرین محدثین او شارحین دا دے دا معنا او دا مقصد او قطعی مطلب حاصلولونا عاجز دی. دا کتاب آغاز و ابتدائی پدا سے الفاظ کڑے دا چھ دا اغا الفاظ و کنہ حقیقت چاہتم ندے معلوم. علماء محققین وئی چھ دادا اللہ دا اللہ دا رسول پا منس کی یو راز دے، باقی دنیا تا دا دے پتہ نشتا، پا دے کم دا کتاب عظمت پروت تے. ویلو والا وی سنگا پروت تے، ما وی قرآن کریم چرا گے اللہ رب العزت دنیای کفر تا چلنج پرے خود. قل ان اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. رب کائنات وی محبوب تاسو اعلان او کئی او فرمائے کہ انسانان او پیریان را جمشی دم خام خلقان خبر مکن که انسانان او پیریان را جمشی او زماده دی عظیم کتاب مقابله کول او غواړي او دی د یو بل مددگار هم جوړ شي، زماده دی عظیم کتاب مقابله نشي کوله. دویم ځای کې الله فرمای چې د قرآن مجید مقابله خو نشي کوله، چلو فأتو بے عشر سوارم مثلے دا دی کتاب پشان لس سورتنا راوڑائی. دنیا دا دینم آجز شوا چا دا قرآن کریم پشان لس سورتنا مرا نوڑا. اللہ ترین اعلان اکر فأتو بے سورتم من مثلی ہی دا قرآن کریم پشان یوڑو کے سورت راوڑے بی سورت ان کے تنوین برائے تحقیر او تقلیل وڑو کے شانت سورت راوڑے او فعتو امر چونکے پچودہ ماناگانو رازی دلتا امر برائے تاجیز. اللہ وی او کہ راوڑے خوراوڑے لے نشائی، سمطلب
چزماد کتاب مقابلہ نہ انسانانو پیریانو کڑے دا نہ انسانانو پیران کولے شی کتاب سکے زماد کتاب تا سورتنو پشان چالس سورتن امران نوڑن لس سورتن ام دیرا گٹ خبر دا اللہ وی زماد کتاب دیوڑو کی سورت امر سورت ہم چارا نوڑا بالآخر شیر خدا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ راگے دا خانہ کعبے پا دیوال باندے دا ملتزم پا خواہ کے کفار مکہ با دا شیر شاعر مقابلے کولے یو شیر بے اولی کا زوڑن بے کا او بے ویچے دا دے شیر مقابلہ اکے